السلام علیکم څنګه تاسو ښه ټیک ټاک کې زنن روانه ما بامیانو ته چکر تم ما د بامیان ډیر ځل صفته اوریدل دي نو ګورو چې څنګه زه دې څنګه خلګې دي تاسو ملما سره راځي بای روډ زم بلی وو او تاسو په سره چې د روډ سفر موټر کې ډیر خوند کوي نو نن ډیر وخت بعد مېرمن پوره کیږي چې بامیان وګورم نو راځي تاسو ملما سره وګورئ سره سره څونه خلل کې ویزیټرز راځي نو هم دې هیستوریکل دې تاریخي زی لیدو د پاره راځي مورم وای راځي چې زو وای زوګي ملته کو هوا یخرن په یخ نه کی زیاتره خلک چې دی هغه زروګي کی زمانہ بغیر زما به صرف شنی چای په کار کې شنی چای وسکم که څنګه نو راځي ایماندارو چې زو او د بامیانو چکر لا روان دی سټاپ نه دی ښه او راځي خیر سره راځي